سو مرمخ کی سروے وسولا ول زرا دو سو یول سج چی دی اگد کورو سو ورزی دلی وی پیو کال ول زرا دو سو یول زنان د کورو ورزی دلی وی پدی کی چلور زرا شادی شدہ ودی چلور زرا شادی شدہ وی چا اغه ورزی دلی ولی اغه وجدا د عزیزانو چې پښتانه خو در معلومی جا پښتون ځان ته تر ټولو ټینګ وای تر ټولو دیندار وای تر ټولو غیرتمن وای تر ټولو مطلب ځان افضل ګڼي صحیح سلو او دا ډیر خام خیال ده ډیر لوی بیوقوفی ده اگر ولاړیږي دا خپل لور پر دویم ورکی یو سړی دی عمر یې څلوېښت کاله دی پنځوس کاله دی واده لري اوس بله نجلۍ غواړي بل واده کوي هغه بچی د څوارلس کالو یا د پنځلس کالو یي دی د پنځوسو کالو یي ښه دا اوس دا سمون سره خوري دا چې دا ښځه ور واده سوه د دې به ژوند سره کوي د دې ښځو د کورو د غورځېدو په دا څلور زره چې شادي شده غورځېدلې دي یوه بنیادي وجه دغه ده چې زموږ پښتانه د روپۍ زامن د دنیا زامن د دولت زامن لور پر خرڅوي لور دا نه یو نه دي ورسه یو ګورې پسې ووی دي ملا به هم وي تبلیغي به هم وي مجاهد به هم وي حاجي به هم وي لیکن یې به دی د خپلې لور چشي هغه خپله لور چې د هغه بې خرڅه کړي اوس دا لور که سبا وغورځېدله دی څه چم کوي دی یې وژني دی دغه لور چې ده دا بنیادي وجه ده عزیزان د الله رسول فرمایي تاسو خپله لور د چا د لور د اجازې بغیر مور کوي د لور څه پوښتنه وکړه بیبی عائشہ صدیقہ وای چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بخپل لور چاته ورکوله خیمه بوله پرده بوله پرده په اخوا په محمد رسول الله لونی وی په دې اخوا په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پښتنه به جنې وکړه ویلې ول پلانې مرکه درته کړې ده یا را ته کړې ده پلانې د پلانې زوی دا خبره خوښه دي ده کبه دا هغه خاص سقوط اختیار خاموشي بوه نو د دې دا معنا و چې ونې کاوتړه کنو هغه د پیغمبر علی السلام لور بی عائشه صدیقه فرمای پرده به وشوروله دا د حیا خبر و د حیا پرده به وشوروله دې دا معنا و چې یا صحیح سلو اوس ما او تا دومره غیرتمن یو چې خپل هغه نازنین هغه شیرین هغه معصومه لور چې د هغه ما او تا پرده سي ځای ورکو چې هغه څلوېښت کاله پرده خپل کور والا باندې مشری او عجب خبر ادا ده د الله رسول فرمای د الله د حق سړي سړي نه پرت کیږي بدترین انسان هغه دی چې په کور کې د شپې تو کالوي او چې د باندې راوځي بیا د شلو کالوي شپې ته کال دا معنا چې د واده کم ضرورت یې هغه دی نشي پر کولای د شپې تو کالوي او چې د باندې راوځي ژلې ته دونه رنگ ورکړی دی غوژونه لا ورته رنگوي صحیح سلو بیا د ځان ځوان کیا زه د شل کلنې يم پنځه ویشت کلنې ما د الله رسول فرمایي د داسې ځوان سره د الله نه پرې صحیح سو بي بي عائشه سره حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لرا ایو زنان را زنان ته چا مرکه وک واده ور سره وک واده چې ور سره وک یغه سړی ډیر مشر وو پر دې انجلۍ پر دې کور والا باندې شدي چې حساب ولګو چې تاسو ما د پلار پر ځای دي اخر زره رنګولې و قرار را حضرت عمر فاروق له چې حضرت دې سړی زما سره دوکا وکړ ځان دا سره تشکارا کوي لکه زه چې پنځه ویش کلن ځوان یم صحیح لیکن په کور کې بیا شپې تکلن و صحیح حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی سړی راوښت چراوی غشت بیا ورته تل ته بدا شو کې ځای پر ځای به دا غشه ز پریزی تا دوکا کړی دا دوکا بازه تا دې بچی سره دوکا چې دا کړی دا بیا دا انجلی ور باندې طلاق چې ز په مخه دې شس مهرګه دې واخست
ولا قوي اندازا ولا قوي زمش خلق دا ازا خلق توام پشتنو با اللہی دا پا جہنم کی پول داری اللہی دا بلا وجہ دا دا عزیزانو چی پلار دا اولاد پشتنو نکی چی زویا تاشی مرکر آگلی دا خوش دی دا چو خوشی اگر بیا نگور دی ازان خبال ملامتی چو ماور طولو پلار خورو را بیا اخلاس دا خبر پیغمبر علیہ السلام لرشد زرالا یا رسول اللہ زما بابا زما د اجازه بغیر زما د اکا وزوی تور کرے اللہ رسول اللہ اوپشتے ولی دا بچی سا دی پشتانا ولی نا دا کرے صحیح سو بیا غلک راو ورتی جدا انجلی بیلا کئے سنگا جب خبر دا چو اس پا مشکی دین نست دا دین پر نامو پر کمی کمی لو بیت کرے دی دا پیغمبر علیہ السلام یو سنت ماو تاو کم زی تور زوی د پیغمبر علی السلام یاران وو یاران شتنه بیا وک خرا خوشاله مالمی ز خیر دی ولی رسول الله ماشام یو دعا وا د جو کی ماشاءالله ماشاءالله ماشاء جنازه ز مش پرتی دی شل شل گانتی چ پلانې د پلانې ځای را روان دی د محمد رسول الله په زمانه کې به پښتنه وکړه والا کا پلانې نه مالمی ز ولا مخ باب له شپه مرسو ونه ولې یا پښتنه یا رښتنه یا خبر او یا رسول الله موږ تا ته تکلیف درکو موږ جنازه ورکړه محمد رسول الله تخلق نه درېدل زما واستا وروره د لیرې ځای دا کازوی را روان دی و دا غره روان دی غره روان دی څه کوي او بیا چې نکاح کوي نکاح دي دومره په شرمو و شرمو ولا چې پر تا د لور او په گنج کې د غواو د خره پرک نسته ستا معصومه لور تا راواخیستله په اور کې دې واچول ملا راته ویلې ما وختي پر هغه بیان سوی ول زما کور والا ته ما ویلې زه به تا داسې پر اور ودروم پر اور چې زه به دا کوچنۍ لور و بل چا ته ورکړم هغه به ما ته خپله لور راکړي ولا که دې ول پرېږدم دا د کور والا ته دمکۍ ورکړه هېڅ ملایې نشته هېڅ سوفیګرات نشته هېڅ مجاهدو تبلیغي نشته مولوي صاحب نشته تا دا اللہ دا رسول دا لاری خبر وارا والا با شیطان مارا والی دا تام وارا والا صحیح سلو ظلم بنکو ناجائز بنکو دا ناجائز انجام ناجائز راجی بلکل بدا شنکو